منګه نن میټینګ وکړو او متفقه تر باندې منګه حاجی خان بہادر سے خپل کانډیډیټ وټاکه ځکه چې دین دوه کال مخکې یا مخکې کما ادوار تیر شو پاره کې د تاجرانو د حقوقو ما حقوق تلپی شوی و او زیاتې شوی الحمدلله دوه کال ډیر ښه مزیدار تیر شو او د تاجر برادرۍ لپاره چاجی سیب سمرا کوشش او مهنت کړی دی دا بل څوک نشي کولی نه بل څوک موږ د سینو چې هغه دومره کوشش او جدوجهد وکړي نو د دغې وجه نه موږ اجي سیب بیا خپل کانډیډیټ ټاکو او چې څومره خلک هم دی هغوی ته د بازار تاجرانو رونته موږ پاس کوو چې د اجي سیب دغه کې حق دی.